والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، البيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرة بيان يدو او د بدر د غزا خبره شروع شوه. د بدر د غزا اسباب هغه ما بیان کړي وو. دغه شان دوانه لښکرونه څومره وو او د دې لښکرو سره څه څه وو، د کوم مقصد دپاره چې لښکر راوتی و هغه د ابو سفیان قافله ودرولو. خو د ابو سفیان قافله روغ رمټه ورسېده مکې ته. مسلمانان بیا واپس کېدی نه شو او د هغې وجې ما بیان کړی وي تیر شوي درس کې چې ولې بیا مسلمانان د دغه ځینه واپس کېدی نه شو او څه اسباب و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شورا او یو مجلس مقرر کو چې په هغې کې مشوره وکړه د صحابه کرامو سره. د هغې تفصیل ما تیر شوي درس کې بیان کړی و. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدر پورې ورسېدو او ملګري ورسره لاړو. هلته بیا هغه ځایونه وکتو او په هغه ټیم کې حباب ابن المنذر رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم له مشوره ورکړه چې د اوبو دا ټول کویان به وران کو او اخرنی چې کوم کوی دی دشمن ته نږدې هلته به ځان له پړه واچو دغه به زموږ ځای شي. بیا باران راوورېدو چې هغه رحمت شو د مؤمنانو دپاره او عذاب و د کافرانو دپاره. په دغه شپه باندې مؤمنانو ډېر ښایسته خوب وکړو د هم د الله رحم و. او دغه شپه د جمعې وه اولسم رمضان و، شپه د جمعې اولسم رمضان و. او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوته د مدینې نه تقریبا یا په اتم رمضان یا په دولسم رمضان. بیا سعد بن معاذ رضی الله عنه دا مشوره ورکړه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاره به یو خاص ځای جوړ کو چې په هغې کې به پیغمبر یي. که چېرته موږ وګټله یو ځای به واپس مدینې ته ځو، او که موږ وبیلله نو پیغمبر ته به سورلۍ ولاړې او هغه به په هغه سورلۍ باندې سور شي او ځي به، ځکه چې شاته د مؤمنانو یو غټ ټولګی د هغه په انتظار دی. بیا د قریش په خپل منځ کې چې دی جاخه جوړه شوه او حکیم ابن حزام او دغه شان د هغه په ملګرتیا کې عتبه، دوی دا مشوره وه چې دا جنګ نه کوو واپس ځو. خو ابو جهل و نه منله او د خپل ملګري په دې باندې را ګرم کړو چې جنګ کوو او موږ به د ابن الحضرمي کوم چې عبدالله بن جحش رضی الله عنه په سریت نخله کې مردار کړی وو، د هغه بدل به موږ اخلو. دغه ځای پورې موږ خبره کړې وه. بیا دا خبره ما ذکر کړې وه چې دواړه لښکر یو بل ته څنګه مخامخ شو. او په هغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لښکری د خپل لښکری سیده کو، هغو ته اوامر کو، د هغوی صفونه یې جوړ کړو. او په هغې کې یو واقعه د سواد رضی الله عنه راغلی وه چې هغه په دې غشي باندې لږ زخمي شوی و. بیا هغه واقعې تفصیل ما هلته بیان کړی و. ابو جهل په هغه ورځ باندې دا دعا وغوښته د الله نه چې یا الله په موږ کې چې څوک رشتې پرې کوي او په موږ کې چې چا نوی دین راوړی دی او
کم چې ستا خوښ دی او کم چې دې نه دی خوښ نن د هغوی فیصله وکړه. دلته یو فایده به درته ذکر کړم، هغه ده د سیرت واقعات اکثر دې سیم کېږي چې په ډېرو طرقو سره نقل شي، نو بعض علما په بیانولو کې یا په لیکلو کې واقعا یو شان بیان کی بل علمی بل شان بیان کی. وجه دا ده چې د سیرت په مسله کې د سند داسې خیال نه ساتل کېږي څنګه چې د احکامو په مسله کې او د عقیدې په مسله کې ساتلی کېږي. دا شی حلال دی او که حرام دی، د دې لپاره به ټنګېدلی سند پکاري. عقیدې مسله ده، د الله سره تعلق ساتي، د پیغمبر سره تعلق ساتي، د غیبو سره تعلق ساتي، دې کې مضبوط سند پکار دی. د سیرت واقعات دي، نو که چېرته بل پرز یو عالم دی کې کمزورې قول ذکر کړي نو دا دومره نقصان نه کوي، ځکه چې په دې باندې احکام نه جوړیږي. نو بعضو خلکو دا خبره اورېدلې ده چې ابو جهل چې دی نو د کعبې غلاف نیولی او د وتو نه مخکې هغه د دعا غوښتلې وه. صحیح خبره دا ده چې دی په دې میدان بدر کې د دعا غوښتلې وه، او بیا الله غایتونه نازل کړو ان تستفتحوا فقد جاءکم الفتح، او د هغې تفصیل ما په تیر شوي بیان کې کړی او تاسوته به یاد انشاءالله. او که داسې شي چې د کعبې غلاف یې نیولی او دا خبره یې کړې، هم لا حرج، هیڅ خبره نه ده. خو مقصدي خبره دا ده چې ابو جهل دا خبره کړې ده، او صحیح خبره دا ده تحقیقي چې دی د میدان بدر په میدان کې دا کړې ده د جنگ د شروع کېدو نه مخکې. نو الله ورته م وایي که تاسو فتح او فیصله غواړي نو فیصله خو به کېږي. جنگ چې شروع شي نو دا لازم په فیصله باندې ختمیږي. وإن تنتهوا فهو خير لكم، الله وتعالى كغل شيء دي كفر نو دي شرك نو دي جنگونو دي مسلمانانو سره د بستا سره پاره وره. وإن تعودوا نعود، او کتا سو دي کافرانو کافرانو توي کتا سو دي مسلمانانو سره جنگ کولو د پاره په دویم پیر را واپس کیږي، الله وي زمرا واپس کیږم دي مسلمانانو سره به مرسته کوم. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، ستاسو دا ټولګي او ستاسو دا لښکر الله وایي که ډېر هم شي څه فایده نشي درکولی. وجه دا ده وان الله مع المؤمنین، ځکه چې الله ملګری د چا دی؟ هغه د مؤمنانو دی. سبحان الله، د دې نه بعد په تاریخ کې هغه جنګ او هغه واقعه راغلې ده چې د دې په شان جنګ او واقعه دا چې د تاریخ اورېدلې هم نه ده. اولنۍ سکروټه د جنګ د جنگ د اور څنګه بل شو، جنگ د پاره چې کلم لښکرې راشي نو د جنگ به څنګه شروع کوي، دا مقصدي خبرې د چا د طرف نه به ګزار کیږي، د چا د طرف نه به نه کیږي. د بدر په دې میدان کې چې کله لښکرې مخامخ شوې یو بلې ولیدو، نو الاسود ابن عبدالاسد المخزومي دا ډېر بد اخلاقه انسان و، مشرک و، ډېر بد اخلاق او بدتمیزه انسان. نو دې راووتو د خپل لښکر نه د قریش سره راغلی او دا خبره یې کوله، وایي ما د الله سره لوز کړی دی، لوز چې زه به د مسلمانانو د حوز نه اوبه څکمه. کوم ځای کې چې مسلمانانو اوبه راجمع کړي د هغې تفصیل هم مخکې تیر شوی، یا به ترې اوبه څکمه یا به یې ورانومه او یا به پرې مړ کېږم. وایي درېو کې به یوه کوم، یا به ترې اوبه څکم یا به یې ورانوم او یا به ځان وژنم، خو داسې نه پاتې کېږم. کله چې دی راووتو را روانو د حوض طرف ته، نو حمزه رضی الله عنه د رسول صلی الله علیه وسلم تره هغه ولیدو چې دا اسود خو دی خوره روان دی، هغه ورته مخامخ شو او د تورې اولنۍ ګزار پې حمزه رضی الله عنه وکړو. او د حمزه رضی الله عنه سیرت دا ما تفصیلا ځان لم بیان کړی دی، او د ده د اسلام واقعه چې څنګه اسلام راوړی دی هغه ما د سیرت د
درسونو په دې سلسله کې په اوله کې بیان کړی دا هغه واوري. دا ډېر ضرور انسانو او د یو ګزار سره به د یو ګزار سره به اډوکې دوه ټوکړې کوو او بس سیرتونو کې داسې راځي چې د یو ګزار سره به انسان هم دوه ټوکړې کوو. نو حمزه رضی الله عنه د ده مخې ته ورغی او یو ګزار یې په وکړو ډېر سخت ګزار چې په هغې باندې د ده د پنډۍ ولګېده نو دا پنډۍ ته بالکل پرې شوه والوته ته بیا هم د ځان راښکودو تو د حوض طرف ته ځکه چې هلته قسم خوړلی چې زه به دا کار کوم نو د دې خپې نه د وینې دارې کولې او دی هغه طرف ته روان و نو د دې حوض په خوا کې راولېدو. حمزه رضی الله عنه اته خو پته و چې د قسم کړی او دی د قسم پوره کوي د دغه ځینه اوبس کې نو دویم ګزارې پرې وکړو نو دا دویم گزار چې پی وشو د هغې سره دی ختم شو دی حوض ته ولوېدو خو دی پرې نښو چې دی د حوض نه اوبه وسکي او یا یې وران کړي. دا اولنی انسان او مشرک چې مردار شوی دی په دې جنګ کې هغه دی الاسود ابن عبدالاسد المخزومي د دې نه جنګ ګرم شو چې جنګ ګرم شو نو دا غینه بعد د قریشو د لخکر نه درې شه سواران راووتو خو دومره اوچت انسانان راووتو چې عربو ته د هغوی هغه بادري او شجاعت دا ورته معلومه او دا ناشنا خبره چې درې ونه د یو خاندان عتبه او د هغه ورور شیبه دواړه د ربیعه زامن دي عتبه بن ربیعه او شیبه بن ربیعه او الوليد بن عتبه ندورونه روتو او دا وليد د دي عتبه زويده او د شيبه شو رواره دي د درونه د یو خاندان کسان د قریشو له طرف نه روتو د دې صفونو نه مخ کی شو आवाज وکو وي موږ ته کسان رو باسي په هغه وخت کې به جنگ دیسی ګرمې دو چې افراد بو تو مخ کی نفرت چې به مخکې ووتو په هغې به جنګ ګرم شو بیا به یوه حمله وشوه د دواړو لښکرو طرف نه او داسې به نه کېده چې اکدم به جنګ شروع شو ټول به ورلو نو دلته اوله کې اسود چې دی مردار شو بیا دا درې کسان راووتو د قریشو د طرف نه نو دوی اواز وکوي موږ ته کسان راوباسئ نو د انصارو نه درې ځوانان پاسېدو چې دا بالکل دیس زوانانو چې په تازه ځوانۍ کې و یو عوف رضی الله عنه او دویم معوذ رضی الله عنه او دا دواړه وروڼه وو د حارث زامن وو. نو عوف او معوذ دا راووتو او درېیم د دوی سره عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه هغه سره هم راووتو چې کله دوی راووتو دې مشرکینو ته مخامخ شو نو هغو ته من انتم تاسو څوک یې هغو ته رهتم من الانصار موږ د انصارو د ټولګي نه یو د خاندان نه یو هغو ته یې عزتمن یې درانه یې مقابله هم کولی شي خو ما لنا بکم حاجه موږ تاسو ته څه نه وایو او نه مستو سره څه کار شته انما نريد بني عمنا موږ د تره د زامن زموږ د ترونو د زامن چیرې دا غواړو یعنی دا قریش والا غواړو تاسو نه غواړو تاسو خو منو چې تاسو مقابله هم کولی شئ درانه خلک کوم یې خو موږ ته زموږ دا خلک راوباسئ د دوی سره زموږ کار دی. بیا پکې یو کس آواز وکړو یا محمد صلی الله علیه وسلم اخرج الینا اکفاءنا من قومنا دیسی کسان را وباسه چې زمونږ په قوم کې موږ سره برابري موږ سره مقابله کولی شي دیسی کسان زمونږ په کار دي. رسول صلی الله علیه وسلم قم یا عبیده عبید بن الحارث رضی الله عنه پاس وقم یا حمزه وپاس حمزه رضی الله عنه خپل تره ته وي وقم یا علی او علی بن ابی طالب رضی الله عنه دا درې ونه هم ناشنا انسانان دي. د کم
دې صحابه کرامو دې سیرت کې ما دا خبره ملاحظه کړې ده، کوم سیرت چې ګورې ته وایي چې ډېر ټول نه اوچت دی، بیا چې د هغه بل سیرت شروع کړې ته هغه د ده نه تکړه و، دریم شروع کړې ته هغه د دواړو نه تکړه و. او دا داسې دي الله د دوی تذکره په قرآن کې دغه شان کړې ده. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کوم ژوند چې دوی تیر کړی ده هغه وګورې نو دغه شان ژوند دی دوی چې د یو بل نه مخکې کېږي. خو په دې درې واڼو کې د عمر په لحاظ سره عبیده ابن الحارث رضی الله عنه ډېر زیات و په عمر کې، او حمزه عمر د دنه کمو علي بن ابي طالب دا خو بلکو ځوانه لکو. فلما قاموا ودنوا منهم کله چې دا درې واڼه پاسېدو او قریشیانو ته نږدې شو وي من انتم څوک یې او ته خپل نومونه ووایي اوس مقابله سیده اوس به پته لګي. بس جنګ شروع شو، عبیده مخامخ شو د عتبه بن ربیعه سره، او حمزه رضی الله عنه مخامخ شو د شیبه سره، او علی رضی الله عنه د الولید بن عتبه سره مخامخ شو. په هغو کې هم د الولید چې دی دا کشر دی، او په دوی کې هم کشر څوک دی؟ علي بن ابي طالب رضي الله عنه. چې څنګه د یو بل ته مخامخ شو او ګزارونه یې وکړو، نو حمزه رضی الله عنه او علي رضی الله عنه دوی دې خپلو کسانو ته د سره مهلت د ګزار نه دی ورکړی، او په دې اولني ګزارونو کې مردار کړو چې هغه څوک دی؟ شیبه او ولید. شیبه او ولید د دوی قصه ختمه شو. عبیده چې دی نو د عمر په لحاظ و مغلق زیاتو، هغه چې دی کوم کس ته مخامخ شوی نو د دوی په منځ کې ګزارونه وشو، ده موکړو هغه موکړو، او هر یو مخامخ کس چې دی نو هغه ویني کو او هغه زخمي کو. کله چې علي رضی الله عنه او حمزه رضی الله عنه هغه کله دواړو ولیدو چې موږ خو فارغه شو خو زموږ دا ملګری لږ لیټ شو، نو هغوی هم ورغلو او په دغه باندې حمله وکړه په عتبه باندې. او عبیده رضی الله عنه د ځان سره روچت کو، دغه د خپل پرېکړې شوې وه په گزار کې، دغه خپل لګېدلې وه او هغې د ځان سره راواغست او لښکر لی واپس راوړو. او په دې جنګ کې عبیده بن الحارث رضی الله عنه شهید شوی و. د بدر د واقعې نه څلور ورځې بعد یا پنځه ورځې بعد کله چې مسلمانان روان و واپس دو مدینې ته، نو په لاره کې دی شهید شو. او د ده واقعه او د ده ایمان او د ده هغه بدله اخیسته د کافرانو نه، دا واقعه په دغه ځای ودرېدلې نه چې د مرګ سره ختمه شو، بلکې د اوسه پورې یادیږي عبید بن الحارث رضی الله عنه. او زه دې ملګرو ته دا وایم، داسې کار وکړي او داسې خدمت وکړي د دې امت او د دې مسلمانانو چې کله مړه شي او بیا هم تاسو ژوندي یئ، چې مړه شي او ژوندي یئ. داسې ځوانان په کار دي زمونږ چې په قبرونو کې پراته یي او ژوندي د مسلمانانو په زړونو کې، ژوندي د هغوی په تاریخ کې، ژوندي د هغوی په درسونو کې، ژوندي د هغوی په بیانونو کې. او د عام چې کوم مسلمانان دي مړه شو مړه شو کیسې ختمه شو، څوک یادیم نه وی تربته دادی مختصر جهادی کړی، مختصر جهادی کړی، خو دا مختصر جهاد ډیر غټ جهاد و. وجه دا و چې په دغه وخت کې اسلام ته ضرورت و د ځوانانو د زور د قربانۍ، او په داسې ټیم کې د قربانۍ ورکړی ده. ځکه الله دا خبر بیان کړی ده په قرآن کې چې هغه صحابه کرام کوم چې د فتح مکې نه مخکې مسلمانان شوي دي، هجرتونه یې کړي، او کوم چې د مکې د فتح نه وروسته کړي، د دواړو یو شان نه دي. ولې؟ ځکه چې د اولني وخت کې اسلام ته ډېر ضرورت و، غریبي وه، کمزورتیا وه، نو په هغه ټیم کې قرباني ورکول یو شان دي، او وروسته چې مسلمانان ډیر شو او زور یې شو او مالداره شو، په داسې ټیم کې قرباني ورکول دا بل شان دي. نو د ده دا قرباني د ناشنا قرباني وه. الغرض درې مشرکان چې کوم د مسلمانانو مقابلې ته راوتي، هغوی
مرداران شو او در درون مسلمانان کمچی مقابلی لوتیو اگه واپس ران پا دقیق تیم که خود اگه نده مرده عبید رضی اللہ عنہ او رست مرشه خود اگه تیم که واپسی زخمی راولو چخ پی پریکلی شیو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ با قسم خوڑو او پا سورت الحج کی او آیت تی دا غیب بارکی وی دا آیت اللہ زمانگ بارکی نازل کرے او آیت تی هذان خصمان اختصموا في ربهم اللہ وی دا دو خلق تی دو قسم خلق تی جگڑا کون کی چی دوانا یو بلتا مخامخ شوی دی دا اللہ بارکی هذان خصمان اختصموا في ربهم نو دی دا اللہ دا توحید دا پار جنگی دری یو طرف تا داو بل طرف تا بسوکو بل طرف تا مشرکان هذان خصمان اختصموا في ربهم اگر با قسم خلوی دا زمان ببارک نازل شوی دا دین بعد عام جنگ شوروش دا دری کسان چکل ملشو او مرداران شو مشرکانو تا دا خبر دیرا بدو لگی دا او پا غوی بدو لگی دا زکر چی دا غوی دری معروف شه سواران پا یو پیر لختم شو نو دیر زیاد غصه شو او پا مسلمانانو دیسی حملو کرا لکا یو سڑی چی حمله که داسی پا زور سرا و پا شور سرا و پا جذبی سرا بل طرف تا مسلمانان اغوی دفاعی جواب دا غی ورکو و دا اللہ سبحانه وتعالی نبی مرست مغختا و اللہ تا عجزیم کولا او پا خپلو خپلو زینو کولالو لقیدو دا غینا نا پا کم زیبانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ودرولیو او هم اقا زینو کی اغوی پا خپلو زینو باندیو و مشرکانو لی آغا تاوان ورکره دی چاقه تاریخ یاد ساتی و تا صبح ووری انشاءاللہ او هر یو بدا خبر کولا احدون احد اللہ یوده اللہ یوده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا وری دی چی کافرانو حملو کرد پا مسلمانانو بندی یو حملو خلق ورلو یو بلکی دا دی ناشنا تصویر دی کچه تزان لکی نستی و سوچتی بکی وکو چی ذهن کی دا تصویر جوڑ کی اگو جنگو ندی سینو چا غبا تماچا توپک یا بم یا اتم بم یا دا قصه بنای با وقت اگه وقت جنگ دیر گرانو اگه دیسی جنگو چی یو بل لبا مخامخ وردلو مخامخ یا که پا اسبانی سوری که پا اوخبانی سوری که پیاده نو تا سر بستا تورا ستا دال چی دام دو مدرانه دی چی ایسی کمزور سلی وچه تا ولیم نش او بیا چی کلا دا مشرکانو لخ کر زر کسانی و دا مسلمانانو اگه سر پاس دریس و کسانی نسنگ ناشنا و رز بو آغا چی کرده دا مشرکان حمله کری او ننووتی پا مؤمنانو که و مؤمنان ننووتی پا غوی که و دا دلالووتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرده دا حالات وری دون دعاگانی شورو کری او دوی اللهم انجز لی ما وعدتنی یلا اکم لوچی دی ما سر کرده دا غنان پورک اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك يلا أغلوز كما خبرت تما تكروا تاچ ما سر دمرست كما وعدك لو يلا غنن بورك وكلتي دا جنگ دير گرم شو او سيرت كي رجي دا جنگ انتهاء ورسيدو دير زياد گرم شو نو پاغتن كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغدا دعاو وقتو يلا اللهم إن تهلك هذه العصابة اليوم لا تعبد يلا كنندا طول جه مرشو نستا عبادت وبيسوك نكر ذاك تداقى مسلمانان دي جي مسلمانان شوي ديو لك خلقت او بيدوي اللهم ان شئت لم تعبد بعد اليوم ابدا يلا كتنغوار جي استا عبادتو كي دينا بعد سوك دا مسلمانان جي ختم شو بيستا عبادت نكي او دوم ردا لسنو چت کرو كلا جي با پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعا غختو پدي دعا كي بورننوتو دا لسونه به دومره اوچت شوی چی دا لسونه دا شاگانه به بلکل دی اسمان تشوی داسی او پا دقی که تی دا سادر تی اولیدو پا اوگو بندی سادر پروتو آغا تی اولیدو ابو بکر صدیق رضی اللہ عن ولالو دا دعای اوریدا استرگو که اوخ کرالی پا جراشو آغا سادری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اوگوی واچه وی حسبو که یا رسول اللہ کافی دا اللہ بمرست چی دا اللہ مرست نی او دا اللہ زور نی تا سر ملگره واللہ العظیم کت
یو کروڑ کسان راولی و بمقابلہ کی رہتا یو کسی نو دا یو بمراگیر نگی کل چی رسر دا اللہ طاقت نئے و پا دی بچر تا نا دوکا کیگی چیز بدن می غٹتے یا زت اکڑے ما یا ملگری می ڈیر دی نا دیزی کی دا کم انسانان چی دی میدان تا کشوی دی دا دا پیغمبرانو نا بعد اشرف المخلوقات علی وجه الارض دا زمکی پا دی مخبانی وچت انسانان دا پیغمبران ندق پیغمبران نباد اگر دادی او پیغمبر دا دوی دا پار دعاگانی غواری او دا دوی سرپرس او دا دوی مشر او سید اغا اشرف المخلوقات تی دا پیغمبرانو سردار او دا آدم دا بچو سردار دی خوبیا هم اگر که دا آدم دا بچو سردار دی خوچی اللہ و سرم رست نکی دوی نیشی گتا دی او ذکر اللہ سورت العمران که دا خبر کردی دا إن ينصركم الله فلا غالب لكم كان لست سمرستو كنو بتا سوك نشي زور وركيده وإن يخذلكم أو كشرت اللا تاسو بريدي كنا فمن ذا الذي ينصركم من بعدي ودى اللا نبادو بيسوك توسر مرستو كي بيسوك مرستو ولا نشتي رابي تبا مضبوط دا اللہ سر ساتھے و مجاہد مجاہد آغا مجاہد دے چھر دے رابط دا اللہ سر مضبوط ہے مجاہد آغا مجاہد دے چھر پدک عجزی دا اللہ پر مخ کی عجزی کی مجاہد آغا مجاہد دے چھر اگر چھر تا پٹو پکا و پتورا و پدی ننازی گی مجاہد آغا مجاہد دے چھر دا تو سوچ و فکر دائی چھر کہ اللہ ما پریدی نو زی سمنے ما سکر دا خبر ہے دا ساتھے چی صحیح مجاہدی پا دکی باجزی او چی کلا یو سلے نام نیحاد مجاہدو نو پا دکی با صحیح پا دکی با تکبوری دیزان تا پا یو نظر گوری چاہا ما سر اللہ اس کی تور دا ما سر اللہ اس کی توپک تے ما وی اختغٹ تی ما دا کڑی دی ما دا کڑی نا اجزی با کہ دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے امام المجاہدین دا مجاہدین و امام دے بیا با ہم اللہ توی چی مرست دا سروکی دیکھ چا اللہ پری خو دے نو بیا دا اللہ نبات سوک نیشی تا سر مرستوکی جنگ دیر گرم شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا گانی مو گوخت دیکھ ٹیم کہ اللہ سبحانہ وتعالی ملائک رہو لے گل او اللہ ملائکو تووی انی معاکم زو استاسو ملگر ہے مبارے فثبتوا الذين آمنوا مؤمنان مضبوط كي جدوی دا جنگو كي اول الله قبل پیغمبر تم داوی انی ممدكم بألف من الملائكة مردفين وزر ملائك میں درولے گل زر ملائك میں درولے گل مردفين دو معنی دا مردفين یعنی یا خو یو ملک رازی شاعت بسی بلی پاگا بسی بلی پاگا بسی بلی او دیسی او یای معنی دادا چی پا هر مؤمن پسی شاعت ملائک روان تی نو کافران تاو سسنی شویر سبحان اللہ دلتا خو اللہ دا زر و تذکیر کری دا خو پا سورت العمران که اللہ دری زر یاد کری دا و بے پینز زر یاد کری نا اللہ التوی وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّا اللہ وی مادر سر مرست کرده و دا بدر پا میدان که و تاسو گو رئیس هم نوی با وقتی کمزوری وی در ایسا و سلح کردی نر دوی سر غٹی اسلحی اشتی و نو سر اسیون اشتی و خان و سرم یو سو دی اللہ وی مادر مرست کرده و لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون اللوي زما شكر ذاك إذ تقول للمؤمنين ويتا مؤمنان تنويلي خا بأولك الله زر ملائك رالي قليلي رالي قليلي يقول الله زر دي بيدري زر بيبينز زر يسروي جدا يتونك خو تكراو دي زر يا ديجي بيدري زر بيبينز زر ناغدي سي إيش تكراو نشتي اللہ زر ملائک را لی گلی دی را غلی صرف زر دی بیا دی مشرکانو اوازک را اسی وی دا پلانی قوم دری زر کسان را روان دی لخکر را روان دی
چې څنګه غوي چې دریز روان دي نو مؤمنان وزګ ده طبيعت ده انسان چې زر دادي او دریز سره غوښه ده سو لن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين الله يغمك ويزمم دريز الملائكة در ولي جماعة بيا بكي وازش ومزك ينززر روانتي الله سوي بلا إن تصبروا وتتقوا صبر كوي وبزانك التقوى بيداك يريقي دلانا ما يريقي دي دي لخكرونا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين الله زبر بس بنيز زر الملائكة درو لي جماعة ويريجي بنا نور أغلي سودي زر دريزر بدي ويزي كي جوازو شو جالتر روان دي مشركان خاغم ندي راغلي بيا وازي ده بنزو زرو شو خاغم ندي راغلي كچرت راغلي وي نالا بيا نور ملائك را لگل سبحان الله بدي ميدان كي ملائكو مراكو شوي دي او چه تلار شي مدينة تا بدر دي طرف تا ورشي ودي طرف تا وصو چو كي جي بدي ميدان باني دا اسمان نملائك را كشي وغويم جنگي دلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم پدې خپل ځکه ناسو او د خوب یو جټکه پر لاسې جټکه وخوړ ير پاسې د ابوبکر صدیق او سره خوا کې ناسو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جوخ ملګری دی او زمونږ مور پر دې قرباني په دغه باندې ثانی اثنین اذ هما فی الغار اذ یقول لصاحبه د کم زینه د پیغمبر سره ملګری شوی دی او دا مرګ پورې قبر ته کوز کړی دی ملګرتیا طریقه چې زده کړه کنه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سیرت وګوره او بیا د پیغمبر سره ملګرتیا د دې سره خوا کې ناسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو جټکه داسې وخوړه رباسې د وی ابشر یا ابوبکر ابوبکر وی زیرې دی هغه یې رسول الله سجر شو وی هذا جبریل هغه جبریل راغلی دی پاس باندې سور دی او دوړه الوزي پسې شاته جبريل عليه السلام ده ملائكه سردار اپ خپل دي جنگ لرا کوشه په روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ابشر یا ابوبکر وی زیر دغه یا رسول الله سجل وش وی اتاك نصر الله ده الله مرسل لك ان هذا جبريل اخذ بعنان فرسه وی دغه جبريل روان دي د اسواګي نیولی دي او اس په خپل چلی على ثنايا النقع او دولي بشات را لوزي خپل جبريل عليه السلام بدي جنگ کې شریک شه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خپل زینه روت کوم سفر جوړ دوی جوړ کلو کوم زی جوړ جوړ کلو دا غینه پیغمبر صلی الله علیه وسلم روت او زغره واچوله مؤمنان وکتو چې پیغمبر سکه چې روت او زغره واچول او پوچت اواز کی داوی سيهزم الجمع ويولون الدبر زرد چې دا ټولګه بم دلته شکست خوري او موږ ته بشاګانی راړې او منډکې وزي به دوی تختی به مکیت دا آیت په قران کې سيهزم الجمع ويولون الدبر د دې سره د مؤمنانو هغه جذبي خډيري شو چې کله پیغمبر ولید چې غم زغره چولې به دې شي خاور رواغسته په موټی کې او غیر دیسی او اشتا دا مشرکان و اطرفتا و داوی شاہت الوجوه اللہ دی دا مخونه و شرمه و اللہ دی زلیل کیوه فما من المشرکین احد الا اصاب عینه و فمه یو مشرک دیسی پاتی نشو چرا خوری غطا نگی رسید دی پوزی تا خلی تا و سترگو تا ذکر اللہ پا سورت الانفال کی دا خبر کرده فلم تقتلوهم دا تاسو نه دي وجلي دا مشرکان نو به چه وجلي ولكن الله قتلهم الله اذا ما وجلي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمنا پیغمبر یا خوریم تانی ویش دا خو منگر سولی یا خوا یعنی یو چون خوریت
د لري زین راولي د څنګه د هر مشرک سترګې ته او پوزې ته او خولې ته رسي خو د چا رسولي دي الله رسولي دي وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى الله رسولي دي الله زلي لكري دي الله وجلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم روته صغره واچوله او د خپل لخر ته وی شدو شدو زن خمس بود کی خزور ورشی والذی نفس محمد بیده هغه رب می د قسمی د چا په لاس کې چې زما ساعت نن چې تاسو کې چا جنگو کو واپس راونه تختیدو الا ادخله الله الجنه الله به جنت ته نه باسي بي وتدوي قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض لا شيء غير جنة غتي جرا غير بلن والد زمك يود أسمان بان دازت جنة غتي إذا سر بوك جذب خدي رشوا هذا تيم كي الصحابي زوان لك الله أكبر عمير بن الحمام رضي الله عنه هذا خبر وورث ببخن بخن لكن من شو أخ أخ اغوی بخین بخین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی وی سی چلے جی بخین بخین وی وی نئے رسول اللہ اسی که زبا کی ورشم دی مشرکان دی منستا او ختم شم اللہ و جنت راکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی ولی نرکی جنت خو هر اغی انسان تا ملاوی جل اللہ دا پارا قربانی ورکی دی میدان تا جی سوک ورکو شوی دی او سوک بکی ختم شو دو دا پارا جنت کجوری اس رو سو لاس کی واغی خوڑی جیب کی ازان سر کجوری روڑی جیب کی تو میرات دری کجوری سلور دوا سی کجوری را غستی وی آغی خوڑی نو بیغ کجوری تو کتو وی کز دا کجوری ختموم و بیاب مشرکانو که ورنن اوزما انها لحیاتون طویل را خوڑی رو گد جوان دی یعنی جنت دومر صبر دینیشی کولی چی دری سلور کجوری وخوری او منگا شپیت کال عمر او یا کال عمر اتیا کال عمر دام منگتا معمولیخ کاری او خبی غم ناسیو ناغوی انها لحیات طویل لغوی رو گد جونده فرما بما کان معه من التمر اغا کجوری غزارک ورننو تو بدی مشرکانو کی بی پتوانا لگی دا زکی جو ما توستوی چی اغا جنگ بڑی سخ جنگ هر طرف ند توری گزار غشه نیزا سرونه بکی الوزی وینی بکی بییگی لسونه بکی پریکیگی دا اسونو آواز دا اوخانو آواز یعنی سناشنا کیفیت بوده در جنگ بایی که عمر رضی اللہ عنہ چی ورنه نوتو بیا پتوان رایی جنگ چی کن ختم شو بیا وزی که شهید بروت آقا کجوری آیو سو دانی آقایم وانا خوری انها لحیات طویل یا رسول دا خو یوگد جوان دا جزا کجورو تناسی درشان عوف ابن الحارث راغب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس دا عوف سا تذکیرہ مخیوش وکا ونشو اگا اولانی دری چی گوتی یو بگی دیو انسارو دا طرف یا رسول اللہ وی سناشنا دا صحابہ کرام سناشنا خلکو زوان علکو دا راغب یا رسول اللہ اللہ پا کم خبر خان جی اس دا ناشنا سوال غم دا دسر دا دے چی اللہ پا کم خبر خان جی کم عمل پا بندک ایدی سی دے چی اللہ وینی راگی سر اللہ خان جی سنگ چی دا غد شان سر خائی او دا پا صحیح حدیثونو کی ثابیت تی چی اللہ سبحانه وتعالی خان جی کما یلیقو بشأنه و جلاله سنگ چی دا اللہ دا شان سر خائی کیفیتی منتنے دے مالو یو حدیث کی درازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی اللہ یو بندت اوکتو وی خاندل یو صحابی رب اسد وی اللہ خاندی وی خاند وی چی خاندی بیا بزا موسر در رحم معاملہ کئی وی ندیدہ سوالو کدی عوف رضی اللہ پا کم خبر بند اللہ خاندی دی بندکی کم دیسی سوینی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطیوی غمسه یدہو فی العدو حاسرہ ویچی کرا دا اللہ یو بندہ دا اللہ دا دشمنانو پا منز کی ورننو وزی لغل
لغړ نه مطلب ته نه چې جامې پینې، لغړ نه مطلب دی چې لپاسه به زغره نه وي، جسم یې ښکاری، هغه ټوپۍ یې په سر نه وي، زغره نه وي، او دغه شه ورننوځي. الله چې دې بنده ته وګوري الله وخاندي، وي څه عجیبه بنده دی، په ما دومره مین دی. ورننوتو دې کافرانو په منځ کې ویشینې دی اچول. فنزع درعا كانت عليه، یو زغره یې اچولې وه، هغه یې واخیسته وزاره کړه، بیا خپله توره راواخیسته او په دې مشرکانو کې ورننوتو. له پاسه به هیڅ هم نه و، د ګزار د بچ کېدو دپاره هیڅ هم نه و. هغه ورننوتو په دې مقصد او هدف باندې چې الله ماته وګوري او وخاندي. ورننوتو بیا په هغې کې پناه شو، په نظر باندې نه راتو. عوف رضی الله عنه به کوم ځیږي چې کله جنګ ختم شو، یو ګوټ ته پروت و، شهید شوی و. یو څو واقعات به تاسو نور هم بیانومه، خو د دو واقع یادی ساتي ایماني. یو د عمیر بن الحمام رضی الله عنه، او دویم د چا؟ د عوف بن الحارث رضی الله عنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو د حملې، چې حمله پرې وسو کوي. نو په هغه ټیم کې د مسلمانانو جذبه ډېر زیاته شوې وه، او داسې حملې یې وکړه او داسې ګزارونه یې وکړو چې د کفار یې داسې تس نس کړو، د هغوی د صفونه ټول وران کړو، د سټونه یې ترې والوزول. خصوصا ما تاسو ته ووي چې په هغه ټیم کې د هغوی جذبه ډېره شوه چې پیغمبر یې ولیدو چې زغره اچولې ده، او دا آیت وایي سیهزم الجمع ویولون الدبر. نو مسلمانانو سخت جنگ کړی دی په دغه وخت کې، ډېر سخت جنگ. او بیا دا خبره پکې مه هېروئ چې دوی سره په مرسته کې څوک لګیا وو؟ ملایکو هم لګیا وو. یو روایت کې دا راځي، وایي چې په دغه ورځ به د یو سړي نه سر والوتو، خو هغه څوک به نه ښکارېدو چا چې به ته سر والوزو. د یو سړي خپه به پرې شو، لاس به پرې شو، لا یدري من ضربها، پته به ورته نه لګي چې دا چا به ګوزار وکړو. عبد الله بن عباس رضی الله عنه روایت دی، وی په دغه ورځ مسلمانانو دا جنگ چې کله ډېر سخت شو د کافرانو سره، نو یو مسلمان به روان و په مشرک پسې، رانیوو به، راګیرو به، نو ده بس د آواز به ورته راغی لکه څوک چې په چا باندې ګزار کوي په چابک سره، یا په دورې باندې وهي. آواز به راغی او بیا به د اس آواز واورېد چې اس را روان دی، خو څه به ښکارېدي نو. او دا به وي اقدم حیزوم، یعنی مخې ته ځه، مخې ته ځه. نو چې کله به دې مشرک ته وکتو، بس هغه به مړ پروت و، مردار به. دا هم څوک و؟ دا ملایکو. په روایت کې دا راځي چې یو انصاري راغی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، او دا قصه ورته وکړه، یا رسول الله، وی زه گزار کوم په مشرک په شاته روان یم، او د چابک آواز واورم، او لکه په اس څوک سوري، او چې بیا مشرک ته وګورم مردار پروت دی. زه حیران کړم رسول صلی الله علیه وسلم، صدقت دا خبرې صحیح ده چې دسې کېږي. ذلک من مدد السماء الثالثه، دا هغه ملایک دي کوم چې په درېم اسمان کې دي، هغه راغلي دي. په روایت کې دام راځي، ابو داود المازینی وایي، وی زه په یو کس پسې روان یم، توره اوچته کم چې گزار پی وکمه، نو چې زه هغه ته وګورم زما د گزار نه مخکې په هغه باندې چا گزار کړی، هغه مردار شي. نو باید ما ته وي پته ولګي چې بل چا وجلی دی. دغه شان یو روایت کې دا راځي چې عباس ابن عبدالمطلب د رسول صلی الله علیه وسلم تره دی، مسلمان شوی و، خو سو پټ مسلمانو. نو په انصارو کې یو کس ته رسول صلی الله علیه وسلم دا تره قیدي کورای وستو. نو بیا عباس رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی، زه درته په الله قسم خورم چې دې سړي زه نه یم قیدي کړی، زه یو داسې کس قیدي کړی ما چې په دې سر باندې ویښته نه و، او سم ښایسته مخ یو تک سپین، او په یو برګ اس باندې سور و. خو ماته اوس هغه نه ښکاري په دې مسلمانانو کې چې زه تاته وښیم چې هغه دی ولاړ. زه هغه قیدي کړی یم. ناغه انصاری وی، وی یا رسول الله ما قیدی کرده ما. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی اسکت غلیشا، فقد ایدک الله بی ملک کریم. دا خو ندر خبر سیده دا خبر ملائکو کی یو ملکو چی دی قیدی کرده.
الله سبحانه وتعالى مرسته د مؤمنانو کړي او په هغه میدان کې په ډیرو طریقو سره یو طریقه دا و چې ملایکه رالیږلي وو جنګ ته. ابلیس خو د دغه سره راغلی و د مشرکانو سره د چا په شکل کې؟ سراقه بن مالک. او راګرم کړي وو دی ورته ویي بېغمه شي، زه زما قوم موږ ټول ته سره ولاړ یو، هیڅ هم نشي کېدی. دوی به یې راګرمول. نو کله چې د ملایک دې میدان ته راکوش او د مشرکانو سره دغه څه وکړو کوم چې ذکر شو، هغه په شرمونو وشرمول. نو دی یو سیر ته ولاړ چې کله دې حالاتو ته وکتل، دا ملایک خو د انسانانو ته نه ښکاري، خو ده ته ابلیس ته ښکاري. نو دی واپس شرور ووتو د دې میدان. حارث بن هشام په ده پسې راغ او ویلې و درې خپېنا و درې کپړو نه وي چېرته روانې؟ تا خو موږ سره لوز نه و کړی چې تاسو سره ولاړ، ما خو دا سوراخه دی کنه. تا خو موږ سره لوز کړی چې زم یما زما قوم هم دی او موږ تاسو سره ولاړ، نن چېرته ځي؟ وي په دې سینه کې ولا گزار ورکو اخو یې گزار کو. ولاړ وتښتېد. مشرکانو چې یو طرف نه دغه گزارونه پې کېږي د ملایکو د مسلمانانو، او بل طرف نه دېته هم وتښتېد. نو د هغوی حالت ښه خراب شو. نواز يكرو إلى أين يا سراقة؟ سراقة وي چرت رواني؟ إنك جار لنا. تخوز منغا غواندي وي، تخوز منغ ملغره وي. الله بقرآن كم ده تذكره کرد چه ده إبلیس ويل ومؤمنان ومشركان وطا وإني جار لكم، زستاسو ملغره من بده جنگ. الله وي چه کل ده دودلي ورلي كافران ومشركان، نو ده شاكرا ولارو وطخته او سی وی اغو تی سراقه چرت روانی رازوی اغو تی اینی ارا ما لا ترو زاغ سینم چی تاسوی نی نی وره ایتا پتو لگی دا سو فیصد چی تبایینن دا مشرکانو دا اینی ارا ما لا ترو دا دیر یرین دا الفاظو موی اللہ با قرآن کی ویلی اینی اخاف اللہ والله شديد العقاب. زوی دا اللہ نیرے گا ما خودی سخت عذاب ورک زکر علماء ہوئی چی اصل که خودی دا اللہ نیرے گا زکر خودی دا دشمنی که دا اللہ سر خودی زکی دا خبر دا خلی نولی ہوئی تا دا یری دا لیسا ہوئی تا حالات گرد ورد شو کرا انسان حالات گرد ورد شی گا پتا ہوتا نلگی چی سوائی زکر دا خبر اکڑا انی اخاف اللہ والله شديد العقاب او بل درياب تزان غزار کو زن پناه کو د مشرکانو نه. نو اغنخي شروع شوي د تباهي د قريشو د مشرکانو اغنخي رخکار کي د شروع شو. يو خزي په زي مشرکان مرداري دويم سوک ته وتختيدو ابليس ته هم وتختيدو. خو ابو جهل خبيس د دې زړور انسان او ډير زورور انسان ځکه پیغمبر صلى الله عليه وسلم چې کله دعا غوخته ويلا بدي دو عمروك يو عمر بن خطاب وبل عمر بن هشام بدنهم عمر بن هشام نقبل ويلا بدي دوك يو مسلمانك وجد هذا تشد دوانا دي سخ انسان انت عمر بن خطاب اخوتا سوبيزني دغشان ابو جهل خد دب نصيب بندي اسلام نو دي زرور انسان او دير زرور انسان او دير اخيار انسان دته پته ولګېدی چې یاره زموږ دا کسان خو ګډوډ کېږي او کمزوري کېږي. نو دې صفونو په دې منځ کې به ودرېدو د هغوی هغه جوش او جذبه بیا راوچتوله او دا به یې ورته ووایي وي سراقه تاسو نن پرېښودی چېرته د دې د لاسه کمزوري نه شي وي دغه خبیث د مخکې نه وي د محمد صلی الله علیه وسلم ملګری و خو موږ له یې دوکه راکوله وي او بیا به ورته دا ووایي وي عتبه ووجلی شو، شیبه ووجلی شو، ولید ووجلی شو. سنه چې د هغوی د دې مرګ د لاسه تاسو کمزوري شي دوی تادي کړې وه قمقلانو نه پوهېدو ځکه وجلی شوي دي وایي څه خو مشرانو او مشران چې کله ووجلی شي نو کشران هغه او سلسه شي هغه پسه شي چېره زموږ نه مشران لاړو عتبه لاړ شیبه ولید د مشران نو ده ورته ووایي دا مشران چې کوم مردار شوي دي وجلی شوي دي نو دا ګورې په د دوی د لاسه خپلې حوصلې پسې نه کوي دا قمقلانو تادی کړی وه چې لږ صبر یې کړی وي نو بیا به نه وجلی کېدی او دی ووي فولات والعزه
زمادی پلّا زمادی پلّات بانی و پعزابانی خسمی جلد و بوتانیات کو من داغ وقت بوره واپس دادی میدان نزدیک سو بوره دا مسلمانان من بپلو کی نی تری او سره با وجه نی نگوره مسلمان با وجه نی نه بپلو که به تری من دویزان سر مکی تا بوزو چی دوی تا چلو خایو چه قریش ست وی او منگ سو کیو اگه تا پتا ولگی دا چه اتم پتا و چه مشرکان دن نسدی رورو کمزوری کی رورو کمزوری کی استاده ده مرداری دو وخو مراغله خود دوم رده چه ابو جهل مده استوی چه ده مشرانو که ده پا سردارانو که ده طول قیصه بده روانه وده گوی نو ده ده نچپ چه پیره زوانان ودره ولیو چه ده طول سر توری یو غشی یو نیزی یو مضبوط دیوال ده ابو جهل نچپ چه پیره تاو او دیوال دا مضبوط دا زوانان و دیوالو سبحان اللہ دو زوانان تی چا اللہ پر دوی پلاس منی فرعون دا دی امت دا بمرداری یو سر دا دی واقعی نمخ کی زوانانو تووی ما زی دا واقعی بینوم دا ولن آخر پوری خوزرک کی دا خبر دا ولن ولی کی دا دوانو گوری لکانو عمرون کمو زوانانو بلکو والا والا دوی وجلی ایو ماو تایو صرف پا در دنیا پورن خطیو نا عبادت شتی نا دا اللہ صحیح بندگی شتی نا علم طلب کول شتی نا تقوی شتی ایسو منشتی خو صرف گرز پا خیٹ پسی او بیا گرز پا خز پسی دو کارو نئی خیٹ دکوا او بیا شہوت تشوا بس تا خدو کارو نئی دادنن سبا زوانانو تا پاتی شوید سمر زوانان ماسر رابی تکی چی اغوی دا زینا پا یو قسم که پراتی دی اغا پا لاس بندی زینا کول زرط پا دی خبر قسم خورماسی بی تحقیق خبر نکو که روزانه دری سلور نشی خور روزانه یو کس لازم رابطه که ماسر یا پا تلیپون یا پا میسج شیخ سب منگ تا علاجو خواهی چی دا دی زینا نبسنگ بچ کیو کو یو دا زوانه انتی او بل تربطت ده زوانان ده دوی ده قسم واوري عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه دوی ده واقعه بيانه كده و ده پس صحيح بخاري كشته و بنور كتابونه كم ده وي كلا چيزه ده بدر پا ده ميدان كده صفون جور شو و پیغمبر صلى الله عليه وسلم بحر کس ودره وي تللتا ودره تللتا ودره تللتا ودره نو ما تم يوزه و خو چيته ده غزي كده ودره ويزه چه ودره ده ما نو خیط ربت موکتو گست موکتو فیذا عن یمینی و عن یساری فتیان حدیثا السن خیط ربت گست ربت دو علا کانو لالد خومرو ندیر کمو نو ما پزلکوی چطا پا قسمت می دو زوانان را غلوه مضبوط مضبوط نو کدا جنگ لک سختی گی نو زمان دفاع خوبا کوله کنا ملگره چیر بخواک مضبوط ولاری دفاع با دی که عبدالرحمن بن عوف خبر نه جه سنگ زوانانو با منز که ولار ده اتا چی ده کم وارمان که ده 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 وینم زیاد زورو وردی نوی دوانا ولار بیدق تیم که وی ده یو چی ده وی زیدی سی پا دی گوتا بندی وانا وی ما تاوی چی تره وی ما تاوی سیو کتوی ما تاوی سی چل وی ما تاوی چی ارینی با جهل ابو جهل پا دوگی کم یو تی وی ما توی چی روارا فما تصنعو بیه پا ابو جهل با انتا سکی وی ما توی چی چارا توی چی دبا پا مککی پیغمبر تا دیر کنزیلی کولی او غبه تنگو وی ما توی چاو تنگوی نو تسکی وی والذی نفسی بیده آغا اللہ میده قسمی لچا پلاس کچی زمان ساده لئین رأی تو کما چر تولی دو تارا تو خو لا یفارق سوادی سوادهو نو زد آغا نجودا کیگا مواغب زمان نجودا کیگی یو بابا کی مرکیگی علا با قیسه ختمیگی دیشی زوانانم چطری دری دی بیا دی زوانانم بعد یو مور ما تا دیسی او خیلی چی دا غیب پا خیرتا کی دیسی بچیزی که دلی و پاتی شوی چا غیر دیسی شتی قیامت پوری براوڑی یو مور نیشی راوڑی دوبر مضبوط عزم و اراده وی جودا که گم تینا یا بمی وجنی یا بی وجنم فتعجب تو ازب تعجب کشم چیدی علا کانو خوب غٹا جذبه دا
وغمزني الآخر دي بل ترى دي بل زيدي سي لاس باندي هو لما يموت يجي سي تلوي تي ترى دا أبو جهل خوتنا يا معلوم كده وما يجي معلوم دي تبي سكي وليه ويقشان خبره وكرا سنجي دي بل كده وما جاء أبو جهل توكتو عبد الرحمن بن عوف يجول في الناس دخلكو بدي منس كده سي التاويدو رأس التاويدو خب الزور و بشور و بتكبر و او چپ چاپیره تی دیوال و ده زوانانو ده غشو ده نیزو ده تورو وی ماو تی علا ترایان اگه کس تگوری ده منسکی تاوی را تاوی ادوانوی چاو منگه اینو وی ماو تی چه هادا صاحبو کما الَّذی تسألانی عن ده اگه کس تاسو چی تپوس کوی وی زمان ده خبره او ده ادوانو هم لکره او دې دوانو دلته خو واقعه مختصر ذکر کړی دی زیات تفصیل کومه خو عبدالرحمن بن عوف وایي دوانه ورلو او هغه مردار کو بیا دوانه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلو او هر یو ما وجلی دی پیغمبر وایي ایوکوما قتله کم یو وجلی دی دا کم یو مردار کړی دوانو وایي منګ او منګ ما او ما پیغمبر وایي هل مسحتوما سیفیکوما اتوري خو نه دي پاکې کړي دی وینې نه وینه نه دي پاکې کړي ما ته وخه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته وکړه وایي کلاکوما قتله تاسو دوانو وجلې خوشاله شو دوانو د شرف چې دی امت د فرعون یو وی ما وجلې بل وی ما وجلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم معاذ ابن عمر ته وی ولارشه د ابو جهل سره چې کوم سامان دی دسته د پر غنیمت شو لکه سوک سوک مردار کی نه دغه سامان د دسی د دویم کس چې کوم د سره دی معوذ ابن عفراء یو دی معاذ ابن عمر ابن الجموح عمر ابن الجموح خو پیژنې کنه اګوټ شهید دغه زوی دی دا يو دادي او دويم دي معوذ بن عفراء رضي الله عنهما بيا ولي دا غنيمت چي او دا سامان چي دي معاذ ثميلاو شو دا دي تفصيل لتكوم ولي معوذ ثميلاو نشو بعض علماء دا واقع دي سي ذكر كلي دا چي معاذ بن عمر بن الجموح دا خبره وكرا چا چي دا سامان غسته دا ابو جهل دا وي ما ابو جهل معلوم كو او دا غنه چپ چپ پیر کسان توشیو او غته سوک رسیده نشو بالکل دا غنه چپ چپ پیر وی د توري دیوالو او یا غوی بم دا وی یو بلتا و یا ابو الحکم ته سوک نشی رسیده ابو الحکم سوک تی ابو جهل ابو جهل ته وی سوک نشی رسیده وی یما چې دا خبر وره د زبه کې وره لمه او خب سپیلت کې او په زور سره ورلم ځکه چې ما ته پته وکړه زه په دې بهر ځي کې ناکام شوم زه دننه نشم رسېدی خو چې یو بر صرف زه دننه ورسم د دې کسانو نه واوړېدم اگر که دوی په ما باندې ګوزارونه کوي هر څه کوي چې صرف زه یو بر دننه ورشم نو څه نهڅه کار کولی شم نو زه خب په زور او په جذبې سره او په منډې سره ورننوتم او چې څنګه ورننوتم توره مې لغړه کړې وه د مخکې نه او گزار مې وکړو د ابو جهل په خپه باندې ځکه چې دې چې کله ورننوتو نو یې راولېدو والو ما او په دغه ټیم کې گزار چې کو نه گزار چا په خپه ولګېدو هغه د ابو جهل په دې پنډۍ باندې ولګېدو وی د دې د پنډۍ والوته نیمه پنډۍ تي والوته وی والوته دا وی وی په الله دې قسم خورم وی لکه د غدم د غنم دانه چې د راشبیل نه ولیږي لرې داسې لاړه شي ادانه څومره ټوپ وی لرې لاړه شي راشپیل نه چې لاړه شي دغه شان د ابو جهل دا نیمه خپه ما ولید وی داسې والوته په دې هوا کې دا به هم څه ګزارو دا به هم څه ګزارو نو په دې کې د ابو جهل زوی ولاړو عکرمه هغه وی په ما باندې ګزار وکړو د تورې خو ډېر زورور ګزار یې وکړو د اوږې راله وولو نه هغه بالکل پرې شو دا ډوکې ورسره مات شو او صرف دا سرمن پاتې شو د لاس ما پورې زوړه نو باقی ورځ چې ما څومره جنگ کړی دی د لاس را پورې زوړه نو په یو ځای کې ډېر تنګ کړم دې لاس نو فوضعت علیها قدمی نو په دې خپل لاس په دې ورغوي باندې مې خپل کېښود او د اوږه مې تراخ کړ او دغه لاس مې خځې کې پاتې کړو او په یو لاس باندې مې جهاد کړو بیا وی معوذ بن عفراء راغی غدویم اولنی گزار چا کړی دی معاذ کړی بیا پکې معوذ راغی هغه یو څو گزارونه وکړو ابو جهل باندې خو ډېر وران گزارونه وکړو مرګ ته نږدې خو مړ نه شو لږ څه پکې پاتې شو
خودی مشرکانو ظالمانو پا دغا ٹیم کے پا معوید بانے دیر زیاد گزارو نہ کریو دیر زیاد گزارو نہ کریو او زکا دا معوید رضی اللہ عنہ دیم پا دغا جنگ کی شہید شہدے لگ وقت بعد بے دیر مرشو نو زکا سامان چاہتا ملاو شو معاد تا ملاو شو اگر جوندے پاتی شو خدا دا چی یو لاسی پا کیو بیلو او معوید بلکل شہید شو ختم شو کل چلا جنگ ختم شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کو من ينظر ما صنع ابو جہل ابو جہل بسوکو گوری جی کم زکی دے دا جنگ آخرانی مراحل نو خلق لارو گرزیدو جا ابو جہل وینو کم زکی دے عبداللہ بن مسعود ولیدو پا یو زکی ابو جہل پروت تے و پا آخرانی لی زنکدن کی دے دیر اران گزارونے پیشوی دے دا وینی تی سمیلہ سی روانی دے نو دا خپی دا غپا دی سرط بندی کی خوا دا چا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ او بید دی گیری ندی سی ونی ویسی ویلق وی حل اخزاک اللہ یا عدو اللہ اللہ وشر مولی کوئی نشر مولی ما تو سوچ ابو جہل دی ضروری انسانو او دی تکڑی انسانو نو باغ ٹیم کیم داوی و بیمادا اخزانی پسی شی شر مولی ما و تاسو کی زور اورو کسان غزنے موجلے اس دا قمق اللہ دور نبوی جتا کم زور وجلے نی زور اورو سرسی چل کرو بیا تما شمالان وجلے مردار کرے نو جلے زور اور را غلے نو سبک کرے و بیاو تا داوی وگر دے زور اور انسان تم لاسنان واد چول خدا ارمان یو کو دا خزن کدن کی وی ارمان چی دے دے قانانو نالاو بلچا وجلے وینو ہوئی بیا بم لاخوئی دے قانانی و تا با دیوی لکا سپکاوی ولوکو ازا دو مغت سڑے ما دا قوم سرداری ما چا تا زورور سڑے را بانی راغلے و اغاو جلے و نبیام خلکوی چیزا دا زورور سر بمقابلے کی مرشے اوز ما خلکوی چیزا دے قان بمقابلے کی مرشے دے سپکاوی وکو نبیا عبداللہ بن مسعود دا با دی سینہ بانی ودرے دونا پاس دی سینہ بانی چی ودرے دونا دا غوط ہوئی ابو جہل ویش پنکیا او بیزی گڑی ساتون کی دا با مکہ کی بیزی گڑی ساتنی ویش پنکیا دیر اچت زیتنن اوخطی تا ہوئی او دی زیت اوخطی جاگی تا خطا سان دیتا زمان پا سینل پاس آوالا ری پا دقا خپایا ما پا دینیم خپا چیزا مرکی گا ما خپا زا پا دی مان چی دا کمزورو پا لاسو وجلے شمو نن یو شپنکے زمان پا سینو والاڑ لے بیو تا دا خبر اکڑا وی اخبرنی لی منی دائرہ اليوم وی دا خوراتو وی چنن گٹھا دا چا دا زکر چیزا خودل تا پروتیم نا خبری گا آخری نتیجہ سر ہوا تا غواتو عبداللہ بن مسعود تا للہ ولی رسولی آخری نتیجہ دا دا چی خبر زورورم دا اللہ دا و دا اللہ دا رسول دا بیا دوی پا منز کی خبری وش عبداللہ بن مسعود بیا تور رواغ استو دادا سری پریکو او پر رسول اللہ سلم بسی رولو یا رسول اللہ هذا رأس عدو اللہ ابی جہل دای سر دے ہوئی پیغمبرو تی آلہ اللذی لا الہ الا ہو قسم بے پا اللہ بانی قسم بے غراغو یا رسول اللہ دا میرا وڑو دا دری پیری دا خبرو کلو بیا پیغمبرو اللہ اکبر الحمدللہ اللذی صدق وعدہ دا غا اللہ حمدونا و سناگانی جا خپل لوزی پورکو و نصر عبده او دا خپل بندب پیغمبر سر مرست وکڑا و حزم الاحزاب وحده او دا طول لخکر لشکس اللہ یوازی ورکرده رازی چی بی ما تیو خواه کم زکی ده پیغمبر بسی لار دا عبداللہ بن مسعود سر یوزی چی کل اوکتون پیغمبر وی هادا فرعون و هذه الامه دا دی امت سده فرعون ده نن مردار پروت تے ہوئے حدیث رد ابو جہل قصہ چی دے آغا ختم شو او فرعون دے امت آغا اللہ تبا کردے دو زوانانو پل آسمانی معاد ادویم سوک معوید او پل دوانو کی بیدا یو چی دے ام پل دی جنگ کی شہید شوئے دے آغا معوید دے و معاد رضی اللہ عنہ دے واپس راغلے انشاءاللہ پر روان درس کی نور چکم ایمانی واقعات تا دی جنگ کرا پیخشیوی دی غبرتا بیان کما او دقشان
آخری نتیجه سر اوت او سنگ را اوت او سمر کسان د مسلمانانو شهیدان شیو او سمر کسان دا غوی مردار شوی دی مکی تا خبر سنگ ورسیدو مدینی تا خبر سنگ ورسیدو غنیمت تقسیمی دو پا بارک اختلاف دا صحابه کرام پا منز کراغه اغس شیو او دا دی واقعی نمونگ تا سه درس دی او زمونگ دا پارا بکی سعی برتو ندی دا با انشاءاللہ پر روان درس کی بیانو اللہ سبحانه وتعالی دی مگل توفیق را کی چی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان شو او اللہ سبحانه وتعالی دی سنگی چی پا دی مبارک جماعت کی منگ یوزے کریو درشان دی اللہ منگ او سوک چی دا بیان اوری او سوکی چی ینی اللہ دی منگ پول پا جنت الفردوس کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یوزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین